د شلوري د کرکټ 15 تر ټولو تیزی سلیزی ملګرو د شلوري د کرکټ پراتلو سره اوس هر لوغواړی غواړي چې هر بال باندې شاټ ووهي او تیزی منډي جوړې کړي چې ځینې یې پکې کامیاب او ځینې یې پکې ناکام شي. نو همداسې په دې ویډیو کې موږ تاسو ته د شلوري د کرکټ تر ټولو تیزی سلیزو په اړه وایو. نو دا ویډیو تر پای را سره وګورئ او زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. نمبر 15 KL راہل ہندوستان ملګرو کله چې KL راہل دا اول ځل لپاره د هندوستان ټیم ته راغی نو د کرکټ ماهرانو ویل چې دای به د ډیرو بالرانو کریر ور خراب کړي. نو یو ورځ یې په رښتیا هم داسې وکړل او د خپل کریر یوه داسې پاڼه یې ولوبوله چې دای د کرکټ 15 لوبغاړی شو چې تیزه سلیزه یې وهلې. دا کارنامه ده د ویسټ انډیز په خلاف کړې او په شپږ څلوېښت بالون یې سلیزه ووهله او ټوله نړۍ یې حیرانه کړل. په دې لوبه کې ده پنځه شپږیزې او دولس څلوریزې ووهلې. نمبر څلور ریچارډ لیوي سویلي افریقا ملګرو دغه لوبغاړی شاید تاسو ډیر کم کسان وپیژنئ ځکه د پیسو د لالچ له امله په خپل ټیم کې زیات ونه لوبید. د یو کال لوبو وروسته یې خپل ټیم پرېښود او په کاونټي کرکټ باندې شروع وکړه. همدا لامل دی چې دی اوس څوک نه پیژني. ده د کرکټ څلورمه تیزه سلیزه وهلې. دا کارنامه ده د نیوزیلینډ په خلاف په یو شلوریزه لوبه کې کړې. ده په پنځه څلوېښت بالونو سل منډې پوره کړې او ټول یې حیرانه کړل. په دې لوبه کې ده دیارلس شپږیزې او پنځه څلوریزې وهلې وې. نمبر درې حضرت الله غازی کله چې د حضرت الله ځاځي بیټنګ رمیز راجا ولید نو هغه وویل چې افغانستان د نړۍ هر خطرناکه ټیم ته ماتې ورکوی شي ځکه په دې ټیم کې د نړۍ غوره سپینران او د ځاځي په شان بیټسمینان لري. خو بدبختانه اوس د حضرت الله ځاځي فارم تللی. دا یو هیټر او تیز لوبغاړی دی چې د دې کارنامو له امله ده د نړۍ درېیمه تیزه سلیزه وهلې. دا سلیزه ده د آیرلینډ په خلاف وهلې. ده په دوه څلوېښت بالونو سلیزه وهله. په دې لوبه کې ده څوارلس شپږیزې او یولس څلوریزې وهلې وې. نمبر دوه روهیت شرما هندوستان د کرکټ په نړۍ کې روهیت شرما ځان ته نوم لري. د ده نوم هم په داسې لوبغاړو کې راځي چې د نړۍ تیزې سلیزې وهلې. روهیت شرما د هندوستان یو خطرناکه لوبغاړی دی. ده د سریلانکا په خلاف د خپل کریر تر ټولو تیزه سلیزه وهله. په دې لوبه کې ده لس شپږیزې او دولس څلوریزې وهلې او په پنځه دېرش بالونو یې سلیزه وهله. نمبر یو ډیوید میلر سویلي افریقا دی د کرکټ خطرناکه لوبغاړو څخه شمیرل کیږي ځکه کله چې دی توپ وهنې ته راځي نو د بالرانو په مخ خولې را روانې شي. سلیزه که د پنځوس اوریزه لوب وي او که د شل اوریزه لوب وي د سویلي افریقا لوبغاړي تر ټولو اول راځي. همدا لامل دی چې دی په ډېرو نومونو یادیږي. کله چې دی د بالرانو په ویلو شروع کوي نو خلک ده ته ویپن ماسټر یا کیلر میلر وایي. د ده په نوم د نړۍ تر ټولو تیزه سلیزه په شل اوریزه کرکټ کې ریکارډ دی. کله چې په 2019 کال کې د بنګله دېش په خلاف په یو شل اوریزه لوبه کې ده په پنځه دېرش بالونو سلیزه وهله. په دې سلیزه کې ده نهه شپږیزې او اووه څلوریزې وهلې وې. نو ملګرو ویډیو تر دې ځایه تاسو پکې د خوښې لوبغاړی کوم یو دی په کومنټ کې ضرور ووایئ. زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. د ویډیو تر پای را سره پاتې کېدو نه مو یوه نړۍ مننه. تر بیا د خدای پامان.